جی نو در ټول نوول بتا سو ک ټول نوول بتا سو راشه او ورډ چې کوم دی دا به اوپن کړئ ځان سره ورډ چې کله تاسو اوپن کو تاسو ځان سره ساده یو پیج راوالی صحیح ده د ورډ اوپن کولو نه بعد تاسو کو تاسو راشه د خپل ورډ کې چې کوم دی لے اوټ پلے اوټ کې بتا سو چې کوم دی اورینټیشن چې کی اورینټیشن کا تاسو لینڈسکیپ ونه دا تاسو پورټریټ کې کوي نو زما سره الریډی پورټریټ دی پورټریټ مطلب دا چې دا پانه زما سره سیده لینڈسکیپ مطلب چې دا د شي پلان پلان شي صحیح ده نو زم چې نه زما سره ز سترن کارت جوړو ما نو دا زما سره شي شي دا زما سره سیده سیده صحیح ده خب سایز بر دې تاسو کوي سایز بر دې تاسو کوي اے 4 صحیح ده دې سایز زما سره شو اے 4 شو اوس پتا سو انزلټ راشي سیمپلی په انزلټ کې بتا سو شیپ تراشي او په شیپ کې بتا سو دا ریکټینګولر شیپ راوړي دا شیپ به چې کوم دې تاسو دې سر نه خپسور دا سي دې نیمایي فوري چې کوم دې ډرا کوي صحیح ده د نیمایي فوري دا تقریبا زما سره ډرا شو صحیح ده نو دا چې کله تاسو خ فکس ولګوي دا زما سره فکس ولګیت اوس به تاسو چې کوم دې اوس په دې کې کزا دې چې کوم دې اډټ پوینټ نه دا کوم نو هغه بیا تاسو ته لږ مشکل شي کنه هغه بیا تاسو ته لږ ګرانه ده نو زه ساده سمپل د شیپ نه درته بیرته په اسانه طریقه کوم شیپ په تاسو چې کوم دی دا انډر شیپ تاسو یې ده کنه دا شیپ براوالی دا ګول دا به چې کوم دی دا به تاسو راوالی او تاسو به څه وکړئ دلته په خپل کیبورډ کې به په لیپټاپ کمپیوټر په سم چې تاسو کار کوئ تاسو په شپ بټن ونیسئ د شپ دا بټن چې د نیولو مطلب مقصد مې داره چې دا کم سرکل مونږ بس د زموږ سره پیکس ګول لاشي په یو پیکس طریقه سره صحیح ده دا زما څه شو دا زما سره ګول لاغې دا یخ مې هڅه کو دا مې ښکته راتاو کړو صحیح ده دې له زه ورکوم سپین کلر سپین کلر به څنګه ورکوم به پر رایټ سایډ په دې بټن کلیک کړو دلته په خپله زموږ سره راشي دا بالټۍ غوندې او دې بالټۍ کې مونږ څه چلو کړو سپین کلر ور واچو او دا سپین کلر به زموږ سره دلته شي شي راشي ښه سپین کلر راغی د سپین کلر راتلو نه بعد به مونږ دې شی وکړو دلته مونږ راشي نه ډایرکټ تاسو دلته برخکاري د لیکلې دې شیپ اوټر لاین اوټر لاین دی بار کر خو ته د ری شکل چې کم دی د کم سرکل شکل چې موږ راغستې ری د ری اوټر لاین به تاسو وښه کوی نو زه یم چې یاره ماته نه دی فکر زی ختمو نو هغه کرخه دی شاته هغه کم بار چې کم کرخ هغه شش وی ختمې شي ها اوس دې شی کوم چې دا شیپ راوړم او دا لګ نورم ځان سره ټوم صحیح ده دا می نورم سکو غټ کو دا لګ توهم او دا دلته سکوم لګوم دا به زه نورم داسې چې کوم دی راوړم صحیح ده زما په خیال چې داسې لږ داسې داسې ټایپ کې بیخي زما سره داسې پښې شو برابر شو اوس په تاسو دې شل وکړئ چې تاسو به راشئ بیرته دق انزلټه په انزلټ کې به شل وکړئ بل شیپ راوالئ دق سرکل شیپ به راوالئ او اوس تاسو ته به معلومي چې موږ څه کوو شیپ بټن به ونیسو د دې مقصد دپاره چې دا شیپ زما شی شي پیکس ګول لاشي صحیح ده دا شیپ به تاسو راوړئ دیجیته راوړو په شفټ او الټ نیو سره به شی وشي که تاسو د شفټ او الټ داسې ونیسئ او دا کموئ نو دا به په ښایسته پیکس ټول کمیږي صحیح ده که تاسو ګوټونه کموئ نو بیا کېدای شي ستاسو نه دا پکچر لږ غلط هم شي ښه دا اوس زما سره شی وشو ما پکچر راوړو دا پکچر به څه کوم دا به زه لږ داسې دې طرف ته راوړم دې رایټ سایډ ته چې لږ دا پکچر زما سره شی شي دا پکچر په مینځ باندې راشي صحیح ده در دل سیټ مقصد هم دقه چې په مینځ باندې راشي دا زما سره په مینځ راغی اوس بس څه وکړم دا تصویر به سلیکټ کړم په کنټرول باندې به چې کوم دی کنټرول به سونی سم او دینه به کلیک راوالم یې د کنټرول سره څه شی کېږي چې شیپ ته ونیسئ هغې سره د کنټرول سره به دا څه شي بل شیپ به دې کاپي شي نو دا ته ما یو کاپي شیپ راواغست دا شیپ به زه اوس څه کوم کنټرول او الټ به ونیسم او دا به زه لږ ورکوټی کړم کنټرول او الټ باندې په کیبورډ ما ګوتې ښودرې بټن او دا ما څه کوو لوګ مې ورکوټی کړم دې ته اوس ګورې دا لږ مې د ورکوټی څه مقصد دکو تاسو ته بس صرف پاره مقصد دپاره مې ورکوټی کړو تاسو ته اوس پته ولګي دې شیپ ته به تاسو بیرته راشئ رایټ کلیک به ولئ او دې چې کوم دی دې بالټي ته به راشئ صحیح ده چې موږ رنګ دی سپین رنگ دی لما ورکو دی جی پور پوش وی وس پدی شیو کو جی دا شیپ چما کم راغسته دا بزر اوڑم دلتا صحیح ده دا بزر اوڑم تا دی دا دا غبا چی کم دی زب پیکس کم استرون کار دی خبا طریقہ پا قلار زخو چنگی ویڈیو جوڑو من لگا تا دی بم کو نور تاسو چی کم دی دیر فسور او خبا طریقہ خبا قلار چی کم دی جوڑ که ایسا تا دی نشتا صحیح ده چی خبا پا طریقہ زمون سر دا سا شی ایڈیٹ شی ځکه چې بیا که مونږ په کې دا غو کو نو بیا بیا خونه غسې نه شي ده نو دا چون کې زه خپل کوشش وسم کوم چې دا زه زبردست چې کوم دی غته سوتا وخه مې ډېټې کوم صحیح ده
دومره از سیز د دومره ایس په کم نشته ښه دا ما سو کو دا ما چې کوم د داسمه سره دا شی دلته ما فکس کو لوګ به چې کوم د دغه چې کوم د هایډ بیل کم کم داسې برابر دی اوس چې کوم د داسمه سره پکس راغی زه په دې پکچر باندې کلیک کوم او په رائټ سایډ بټن به کلیک وکم او دې بالټي ته براشم بالټي ماما کې دلته ما ته لیکلي دی پکچر په دې پکچر به زه کلیک کړم او رابشم ورک اپلاین ته په ورک اپلاین کې ما له دې ځای نه څه شی راواغستو دا بابا مې راواغستو دا یو چې کوم دی زموږ سره یو هلک دی دا مې راواغزم چې هرته د سټرنټ کارډ جوړوم د دې پکچر مې سلیکټ کړو پینزل باندې مې کلیک کړو د پکچر زموږ څه شی راغی دلته راغی ته د تروزي پکچر زموږ څه دلته راغی اوس زه څه کوم زه یم زه سټرنټ کارډ جوړوم را چا لپاره جوړوم زه یم چې یاره در بخارا کالج کومبړ چې کوم دی میدان دیر لور سټوډنټ دی نو د بخارا کالج دپاره زه جوړوم نو زه به سمپل اول څه شي کوم دلته د هغې د بخارا کالج هغه ډیټیل ورکړم نو سمپل زه بیرته انزلټ راشم زمونږ ټول کار زیات د انزلټ کې دی صحیح په انزلټ او په شیپ کې نو زه به راشم شیپ ته او په شیپ کې به دلته یو پک یو شیپ چې کوم دی هغه څه کوم ډرا کړم اوس په تاسو ته پته ولګي بچی هم لوی شي زیات سره فاره ده چې کوم دی ډرا کوم صحیح ده نو لگ ویٹ ان شاء اللہ ویڈیو ڈیرا زبردست ویڈیو بھائی تھا سو چکم دے ورلڈ ڈیر زیادہ انٹرسٹنگ دے صحیح ہے ہاں وس چکم دے دل تزلی کما چی این ای ڈبلیو صحیح ہے نیو او بی ایم اسپیس ویلی کو تزلی کما بخارا صحیح ہے بخارا مولی کو او دا بز کم سلیکٹ کم سلیکٹ چکم دے تاسو جسم کولے شے چی دا تاسو دا کم لیفٹ سائیڈ چستا اس کا بٹن دا دا دې شوین سي او دا دې سي راولې کدي سي نه نو کنټرول اچ یو هي نو کنټرول ا ټول ټیکس سلیکټ کیږي صحیح ده دا بس کم دا ټیکس وزن سب بورډ کم کم ټایټل مستا سوالې دا خبره یاد ساتي چې غو موږ سالو بورډالو بورډ مطلب سلګ به د سي موټالو صحیح ده ښه اوس بس کنټرول ون سم او کرلی بریسز کرلی بریسز چې کم دي کرلی بریکټس وته تاسو وای صحیح ده غو سبې ون سم کاغني نو دا ټول ټیکس چې دا سلیکټ کړي نو دلته تاسو په دې رائټ سایډ ټیکلیک کړئ داري دلته دا اپشن ښکاري دینه غټیږي چې څومره تاسو غټه وي صحیح دي نه کمیږي دومره زم چې یاره دومره ماته فوره ده صحیح ده اوس دا شیپ پسې لږ داسې را وړه یا سوري بس داسې برابر ده صحیح ده داسې ټیک شو ښه اوس به زه دې شي کار وکړم چې دلته به زه اوس دې له آوټر لاین به چې کوم دی آوټر لاین دې زه آوټر لاین دې ختموم یا کوم آوټر لاین دې نه ختموم خو دا شیپ چې کوم دی دا دې زه کوم دا شیپ مې دې ختم کو شیپ مې دې ختم کو اوس زه هم چې یاره زه دې له ورکم بیک گراوند ولا ورکم تک سور څه چې مو کو تک سور بیک گراوند مو ولا ورکو ښه سور بیک گراوند مو ولا ورکو دا به زه لوګ دا شی چې کوم دی لوګ نورم دې شی چوت وسم صحیح ده چې سوره برابر شي صحیح ده ها اوس چې کوم دی دا زلوک دا سی کوم صحیح ده دا سی صحیح شو ها اوس چې کوم دی دلمه بیک گراوند ور کو اوس په ځای شو کوم دا بیرته سلیکټ کوم او زم چې دا لیکل دي زما سره شیرا شي دی لیکل دي زرنګ ور کوم تک جړ صحیح ده لیکل نو رنگ څنګه ور کو تک جړ دا لیکل به بیرته سلیکټ کوم اوټر لاین بول ور کوم اوټر لاین مین دا چې کوم لیکل دي د بار چې کوم د غتی تاو دي کنه بورډر ته تاو د زم چې دا بورډر لم زیو کلر ور کوم نو رالما چې کوم دی هوم ته په هوم کې به زه دې ته راشم دې اپشن ته اوټر لاین ته راشم اوټر لاین مور سور کو جړ ور کو نو اوس چې کوم دی دا ما سو کو اوټر لاین مور جړ ور کو صحیح ده اوټر لاین شیشه شو جړ شو اوس کزم چې ارزه دې لیکلو دا کم لیکل چې ما وکړه ډیره دغه چې کوم دی پونټ د ام بدلوم نو دې ځین چې کوم تاسو ته سلیکټ کین د هوم کې تاسو دې دا باډي سټراکچر چې کوم دی هم بدلولې شي څنګه تاسو غوړې دا سې دي کوي دا سې دي کوي څنګه تاسو لیکي صحیح ده زم چې ارزه لګ موټالي کوم دا میرا واغه صحیح ده دا می دې سکو دا زما شیشه شو دلته ما ولي کو برا صرف د کالج ټایټل مول کو چې نیو بخارا ها وز دې شیس کوم چې بچې دې لوي څه اوس راځم ته بل د انزلټ نه شیپ تر اعظم په شیپ کې زه بل شیپ رالم صحیح ده او بل شیپ چې کوم دی دا ما رواغس تاسو دا می خا خيستا په طریقه بل شیپ به تاسو کې روالي صحیح ده دا برک چوت کوم چې دی دایره زمو سره نه بخکې ها اوس بدل ته زولې کوم دلته ما نه برولې کو چې نیو بخارا دلته زولې کې نیو بخارا کالج صحیح ده نیو بخارا کالج اپ ساينس اینڈ ساينس اینڈ
ټیکنالوژي ښه دا مولی کو او بیا چې کوم دی ور لګي راغټ کوم تاسو پته ولګي دا سلی کوم صحیح ده دا ما لوګ د سی راغټ کوم اوس دلته سلی کوم پسې او بیا مې پسې انټر وو هو بل کرخې ته مې ودانګل صحیح ده کالج ګورې نیو بخارا کالج اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي دلته بزول کوم ایم ای آی ڈی اے ان میدان او داری شو دیر او دادی شو لور صحیح ده دیر او دادی شو لور وس دا ټول ټیکس وس کوم دا ټول ټیکس مار ځان سره کو دا مې کو سلیکټ او دا سلیکټ نه بعد زرا لمه دا بخپله دا سر اپشن څنګه سلیکټ کې تاسو ته راځي دا او سوري دا د شي کې لګې بیرته ور کوټه کې دا اول خو کم دی دا ځان سره کنټرول بی دا بورډ والے صحیح ده دا ټیکس کوم دا لګ موټا کې دا دلته دي شراوړي ها وس ته دي دا ما شیپ راغسته کوم دی شیپ نظر کوم دی دا شیپ پل نو نو پل صحیح ده اوټر لاین نو اوټر لاین صحیح ده ماته بار کر خینه دي پکار ها وس دا شیپ چې کوم دی دا زلګ غټوم ته دي دا دغه دا سی چې کوم دی دا سی دومره برابر ده صحیح ده صحیح دا دومره برابر ده دا اوس چې کوم دی دغه زه لږ که نور غټېږي زمونږ سره نو چې نور یې هم غټ کړم بس دو قنه چې کوم دی دا پوره دی ښه دومره ما دا د ځان څه کو دا مې ولیکو اوس به زه دا څه کوم دا به زه سلیکټ کړم او زه یم چې یاره دېره زه ورکوم تک زیړ کلر زیړ کلر مې ول ورکو صحیح ده زیړ کلر څه شو دېله ورکړی شو د زیړ کلر او دا زما سره بورډ هم دی او زیړ کلر مې هم ورکو سویم چې یاره دېله زه دا کلر چې کوم دی کلر خو مې ورکو خو اوټر لاین هم ورته زیړ ورکوم کنه چې ښه لږ نور هم سور نه ښکاري ښه اوټر لاین مې هم زیړ ورغوزه سویم چې یاره زه د دې دا باډي سټرکچر چې کوم دی دا لږ چینج کوم چې تاسو څنګه یې نه دلته تاسو څنګه کول غواړي نو هغه تاسو دغلته کولی شئ زه یم چې دا داسې شي داسې شي څنګه تاسو لکه مطلب څنګه ستاسو مرضي هغه تاسو دلته کولی شئ دا ما زه یم چې یار دا داسې شي صحیح ده نو نیو بخارا کالج اب ساينس اینڈ ټیکنالوژي دا زما سره ښه شو وشو اوس په زرا شم انزل ټا پنزل کې ځان سره بل یو شیپ سرکل لالم صحیح ده اوس به تاسو چې دا په تمره سرکل وسکي شیپ بټن بونی سه ولته وسکي دا سرکل چې کوم دا ډرا کوي سرکل ماما میډرا کو سرکل ماما په تاسو دل تراوړې لګ دی چې صحیح شو ها دې سرکل له بوس چې کوم دې زرا وړم د دقیق بخارا کالج لوګو نو زرا لما دا رائټ کلیک کو نو فلم ما ته براشه فلم ما په تاسو سره پکچر ښکاري دا بو وای ورک اپلاین چې کوم دې دا تاسو وای او دا چې کوم دې د زما کالج لوګو چې کوم دا لري زما سره پکچر اسره دا ما سره کله کالج لوګو مې راوړه د کالج لوګو ما سره کله دلته مې راوړه نو اوس په ځسې چلو کوم دلته بس صرف دا کالج لوګو ما سره پر راوړو ستون کارت دا پر مې راوړه کنه نو اوس بس بیرته انزل تر شپ انزل کې بشپ تر شپ صرف زمونږ زیات کار دی انزل تو شپ سره دلته به بل شپ ډرا کوم صحیح ده په دې شپ کې بس خه خيسته دا شپ دا سیره ولې دا داسې پکچر پور راوړه سوي خپه ستادی نشته صحیح ده خپ قلاره دا زمون سره شې شو دا و شو په دې کې بزل تو اصولي کم د ځان سره چی دا مون شې جوړو اس ټي یو ډي اي اي ان ټي سټوډنټ اي ډي کارت دا مون شې جوړو سټوډنټ اي ډي کارت دا مولي کوس په ځدا سلیکټ کما صحیح ده کنټرول اچ یو هدا ټول ټیکس په تاسو شې شې سلیکټ شي دا زم چې دا زما سره غټ شي دا ما سره ځان سره غټ کو صحیح ده دا شی شو دا غوره دا غټ شو ها اوس دا غټ شو نو دا زم چیر دا کنټرول ای چې کوم دی کنه داره دا د شی ډایری کوم نه تاسو څنګه سلیکټ ډایری تاسو دا مینیو راځي په خپل کنټرول ای و هاي کنه کنټرول ای نه غور دی لیکل ته د لک کاغذ شو صحیح ده دی ته وې اټالیک نو دا شی شو د لک کاغذ شو زم چیر ما سید لوګ د لیکل کاغذ شو ما سکل کاغذ کلو ها اوس شو کتا سو رنگ ورکو نو څنګه رنگ ورکوي نو زم چې دلم ز زیړ رنگ ورکم صحیح ده زیات به تاسو کوم دی یو کلر استعمال و صحیح ده اسیا غپ تیم جوړوي چې مطلب یو سور او شین او بي او ټول کلرونو په استعمال کوي نه یو کلر استعمال و هغه سکي هغه بیا لک خوان کوي صحیح ده او نو دا اوس شو زدي شي کوم دا رائټینګ چې کوم او کو دا لخ کته کوم د لوګو په سیل لګرا کو زم دا سی کوم صحیح ده دا تاسو چې کوم دی دا ما وکو او زم چې را دی زه دا کوم لیکل چې ما وکړه دلته زه کوم دی زه اوټر لاین ور کوم نو دل تراشه اداره دې تم کولې شي د چکم دې د بل پرمټ نیم تاسو کولې شي دل تراشه اوټر لاین ته کنه جړه اوټر لاین مول ور کو صحیح ده
ها ساری دیخو پرمیت دیزین ریشش دا خود شیپ آورد لائن ده زیم چی دیلی کل لیزا ورکم ده هوم تراشی او دا ای چکم زمین سر دی دا ٹیکس اپک دی تراشی دی که آورد لائن و آورد لائن جل آورد لائن دیلی ما ورکم دا ما صرف دا یو سلیٹ کلو زو سو دا بیا سلیٹ کس خبر نشت دا بیا دل تراشی او دا جل خا دا وشو خا وست منگ دیش شیکو چی دلتا زیم چیار دی سیڈ دما سا تشت دلتم سر اولو غواری نو دیس چل بو کم دلتا با بیر تی انزل تراشم پی انزل کی با شیپ تراشم او پا شیپ کی ودی پر لگ دیسی لگ خش شیپ راوالو سایی دینا سی لگ گول شیپ مارا واغستو او دیلمی پا رایت کلک بانی کلر ورکو تک سور تا سما پاولو کل چی گواری دیر کلرون بام نی استعمال ہوئی سرپ یو دو دری کلر بخاص استعمال ہوئی سایی دا کاغا تاسو هر سی استعمال ہوئی خوی یو دو دری کلر دا ما دیسی کو سایی دا لگ بینورم دا سی راڑو اوکی وست زیم چی دا وسی دا چکم دا تاسو اوهی مطلب سلیکٹی که کانٹرول او بسی دینا اس پلا کاپی راوڑی پا کانٹرول بانی مونگ سکاو کاپی آلو خا وست چکم دا دا بزا تاو کما دا بزا لگ دیسی موٹام کم سایی دا پیڑوالی بازیاد کو لگ بیدا سی یوگا دم کم اوکی دا بزا دیسی راتاو کم چی مطلب زر بیا کانٹرول آولی شم دیزی نا سایی شو دا بزا دیسی نورم راوڑو دا بزا دیسی موٹا کم سایی دا دا سی ٹائف کی او دا بزا سکم دا بزا دیسی دلتا ولگو دا دیر سورناک سٹرن کارڈ جوڑی گی بس خواه دا چکل تا سپرینڈ که تا سویا پتا بولی گی چی دا سنگا حد سورن کارڈ دلمونگا جوڑ کو دا دیسی شو اوکی وس دلتا بزی شیو کم زبو سرا شما او دا شیپ رالم سایی دا دینا میه کپی واغستا کانٹرول او کپی میت واغستا سایی دا دا شیپ خودل تراغه دا بیرتا کلیک کو دا بیرتا ویسو خپل جیلا دا ما آل تا دوانا سلیکٹو جو آبل ما راوڑو زکو ستا راغه سایی دا دا شیشو دا بیرتا خپل جیو لگه دا دا بزلگ نورم دا سیگم کلک خخ کاری سایی دا دا سی اوکی وست چکم ده داک شیپ چکم مارا وڈو ده زم چیارا وست ده بطاکی تراشو بیر ده دینا زده هر سا ده اوٹر لائن چکم ده ختمو ما پدی کی ما زان سا ولی کل ده بزلک راتان کما ورکوٹی لکل زان سا کما پدی کی ما ولی کل چی اے ایبل ایس یو آئی این جی ایشونگ اے یو ٹی ایچ او R I T Y ایشو آتھرائیٹی سایی دا نو دا بزا اس چکم دے دا بزا دیل خوال من سنخ کاری دیل بزا تک تور رنگ ورکم اس دیلی کل جمع سخ کاری خی مطلب دا کار چکم دے کنے دا ایشو آتھرائیٹی مطلب دا پرنسپل چکم چکم سائن مطلب دا چا چکم آتھرائیٹی دا چا سک پلاس کی رکا نا دا غی دا سایڈ چکم دا کار مطلب یو غی تا یو دا غم علاو شوی ر ساری دا خوب اگه دا سیڑا ان پارمی لکه مطلب اجازت کنه دا اداری دا سیڑا نو دا بزا اس دلتا راوڑا ما دا بزا لکه ورکوٹیم کم سایی دا اوکی اوری دا بزا لکه دا سی بیسا سایی دا نو فرابلم دا بزا راوڑا دلتا که دا بزا مون سندر آجی نو دیس شیب و کم سو دا بیر دا کٹ کم دا ما دا بزا پا اوڑو کی والم دا بزا شلو کم دا بزا اوڑو کی والم سایی دا چی دا سپیلنگ می سایی ولی کوکنه سایی ده بلکل سایی ده خودیسی از جل تا زا لگه تابیل تا باندی کنه نو زا بیم چیارا دا غاله دا کار لگ زر زر وکو سایی ده زا که چی بیا ویدو دیر اغاٹا شو نغام خوان نکای دا بس دا سایی ده سایی ده دا دا دغه بس چکم دی دا شیپ بو ده زلک دسی را کم کم دو خونه پورا دی دا شیپ بو سونی سی تاس بیل تا باره دیجی تا را وڑی دیجی تا بسکی را وڑی بس که دا نورم دخ که دا سکی دا ٹیکس بسلیٹ که دا بسکی لگ یو دو دانی و تا ور کورده که دو خونه پورا دی خب بس دا شیپ بو تا نورم را کم که خب طریقه با کار که وی سی دا زان با تینه خلاسه وی زکا چی بیاغ خون نگای دیسی کار سی دا سی چی مطلب بیخی اسی زانی تی خلاس کلی دیل بس اوس دل تا بزراشم اوٹر شیپ اوٹر لائن تا تک تور اوٹر لائن بولا ورکم سی دا دا بزراشم دیزی تا سی دا لگ بی نورم دا سی کم کم او اینه کمیگی لگ بس آلگ خده برابر ده
برابر دی خو کلګ یو دانه زده دغه چې کوم دی دا نور مرکوټی کوم نو دا پکچر دا سرکل کې به موږ سره چې کوم دی دا کراس نه کی بیا سی به دی ښکاری صحیح ده دا ما دومره راوړو بس بس برابر دی ښه په سور بس صحیح شو دا اوس راغی اوس به موږ څنګه چلکه وګورو دلته اوس دوه طریقې دي طریقې دوه دي سری چې اوس موږ وایو چې دلته اوس زره پرنسپل چپ ساین نه وړمه دا ساين نو واسطه چې کوم دا ډیر ګراند کار دی ګوره د 400 کښیم نه د شی به کوي تاسو به دا چې کوم دا انزلټ پر راشي صحیح ده په انزلټ کې به تاسو تر ابجیکټ لیکلې ته دې نه چې کوم دا دی اپشن نام تاسو چې کوم دا ساين راوړې شي هو سیم چې نه زه تاسو ته بل ایزي طریقه درخم په دې ځات کسانو کانسپټ بیان کلیر کیږي تاسو بس سیمپل چې کوم دا هر چا په هر سیستم کې د مر سید جان تصویر بار زمانه دی خوره کنورو ډیټا په ځخ په لول کوم دا ګرامټیکلی کې غتیان چې نن دا سوره کر خدا به ضرورت ستدرې کا ها کلاس چې کوم دی کلاس اغا زما د سیکنډ ایئر دلته به زه ولیکم سیکنډ وای ای ای ار سیکنډ ایئر صحیح ده سیکنډ ایئر او دلته به ستر نو بس ته پم زه ولیکم ار اوډ بدل رول نمبر رول نمبر سلیپ زما چې کوم دی رول نمبر می وان دی صحیح ده بیا رو نمبر سلیپ نه بعد به زه دلته ولیکم ډیټ آف برت او کال آف برت اوکې سو ډیټ آف برت به زه ولیکم خپل 1/1/2005 اوکې دین زه به اوس دلته چې کوم دی خپل موبایل نمبر مې ولیکم ایم او بی آی ایل ای موبایل این یو ایم بی موبایل نمبر صحیح ده اوس موبایل نمبر هم چې کوم دی هغه تاسو دلته پکې د دې نه څه کولی شئ لیکلی شئ موبایل نمبر هم وشو اوس چې کوم دی بیا زه به دلته ولیکم ایډرس صحیح ده ایډرس او چې کوم دی ویلیج صحیح ده نو ایډرس او ویلیج زما شیر دی زه به ورته ولیکم رید کې ایم ای ڈی اے رید کے میدان صحیح ہے اس انٹر اس پر لاسٹ کی بازو چکم دے تحصیل بھی لکم ٹی اے صحیح ہے دا زب الگ ورتا نور مغٹ کم اس داستو بیل دخ کاری صحیح ہے دا نور بزب بیرتا برابر ہوں رستا دیکھ دم روز سنشتا تحصیل چکم دے تحصیل بزدل تا ولی کم ال اے ال کیو آئی ڈبل ال اے لال قلا صحیح ہے سوری دل تر تحصیل دا سپنی صحیح شو ښه تحصیل څه شی دی تحصیل لال قلا ده دیږي بل ته زه اوس دا سپیس په زه دیږي کې ورکم صحیح شو لال قلا تحصیل لال قلا او اوس به ولیکم ډسټریکټ چې کوم دی ډسټریکټ دیر لور صحیح ده سوری دا لور چې کوم دی دا به کیپیټل کې ولیکو چې برابر وي ښه اوس بس چل وکړم دا ټول ټیکس څه کوه دا ټول ټیکس سلیکټ کړه او لږ چې کوم دی لږ څه کوه واړه کړه دومره برابر دي صحیح اوس ورته ګورې چې نیم زما څه شي راشي نیم زما سره برابر راشي دا نور ډیټیل هم څه شي اوس په چې کوم دی یو ټک برابر نور واړه کړم نو بیا هلته څه کې رابه شي ټول ډیټیل زما سی شی شورال ها اوس بزې سی سی زو کوم چې دې کم شیپ د مار اغست نو دې بزې سی کم دایره به کلر سوري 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 کلر خو به کلر ته دی بالکل ته دی کلر تور اون دی بزې شیل وس کوم دلته به دا ټول ټیکس بیر ته سلیکټ کوم دا سمره ټیکس مار اغست صحیح ده او د دې لپاره زه ورکم کلر تور دا زما سره کلر شو صحیح ده دا ټول انفارمیشن چې کوم دی دا زما سره شې شو دلته رال اوس کزه دا انفارمیشن چې کوم دی هوم ته راشم او دا څه کوم دی په طریقه کوم دا څه کوم تاسو بیا چا څنګه خوښي هر چا نو هغه کولی شي صحیح ده هر چا څنګه چا خوښي هغه بیا په هغه طریقه تاسو کولی شي دا څه شو او دا څه شو نو دا څه برابر دی صحیح ده اوکې دا زما سره شو اوس دا ګرامټیکلی غلطیان به دي نه دي کوي بس اگنور پسې وهی څنګه چې تا لیکلی بس هغه شان ما برابر دی اوکې اوس
بل چې کوم دلته بیا انجل ټرم شیپ میرا واغستو دی دلته ګټ کې بہت ایسی اسی ری ډیزاین د فار سایدا کړه چې د فار بل ته ځدی شی زو کوم چې دلته بل شی داسی یو د غول ورکم سایدا چې لازم د سترن کارت د خخ کاری نو دا چې کوم دی دا سیمپلی منګه سترن کارت کریټ کو نو په دې طریقه تاسو څوک چې کوم دی سترن کارت جوړول غواړي نو بالکل تاسو کولای شئ سترن کارت چې کوم دی هغه بالکل جوړولای شئ او دا چې کوم دی ډیر زبردست طریقه ده او ماشاءالله په دې طریقه چې کوم دی تاسو قبضانه دکان کوله وهی پای کې کارت ډیریټ کوئ نو هم کولای شئ تاسو چې کوم دی مطلب تاسو ځان دکان کوله وهی بس او کارتونه جوړوئ نو هم کولای شئ صحیح ده په دې دومره خرچه نه راځي تاسو به انشاءالله ډیر ښه په دې کې ډیر ښه پاتې شئ نو دا مونږ ماشاءالله ډیر ښه ښایسته ډیزاینی کارت چې کوم دی هغه ایډیټ کړو نو امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې که ویډیو مو خوښه شوې د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ او د نور داسې ویډیوګانو دپاره چې کوم دی زموږ چینل بس هم سبسکرایب کړئ که فیسبوک پیج د تاسو ویډیو ګورئ نو فیسبوک پیج چې کوم دی هغه وس فالو کړئ او که دغه یوټیوب نه ګورئ جو هغه سبسکرایب کړئ او نور کسانو ته چې کوم دی هغه هم دعوت ورکړئ چې هغه هم دا ویډیو څه کې واچ کړي خیر دې نه به چې کوم دی د اوټر لاین د دې نه ما درې نه کړو نو دا شیش تاسو وکړئ لی آؤټو سوري فارمیټو او دا شولو او نو اوټر لاین د زم سره کارت شو جوړ شو ها اوس چې کوم دی دا کارت مونږه پرنټ کوو څنګه چې پی ډی اف تر غوړې دا کارت څه پی ډی اف نه اړین دا تاسو نشي سیو کولای نو سیمپلی به تاسو فایل تر راشي چې وېستا براشي ډیسټاپ باندې سیو کوی که په ډاکومېنټ کې چې په ډیسټاپ سیو کوم اوس په تاسو دلته دلته دا کلیک کړئ دلته براشي پی ډی اف دا پی ډی اف ته کنورټ کړئ نو تاسو څه شنو مرکو جوړ دلته ورکوم چې اس ٹی یو ڈی این اسٹوڈنٹ آئی ڈی کارڈ دلته ما سترون آئی ڈی کارڈ وی کو سیو می کو صحیح ده نو دا زما سره اوس سیو شو صحیح ده دلته اوس ګورې دا اوس دلته دین دا څه د پی ډی اف ته اوس پی ډی اف تم نه اړیلې نو دا غین پوری ګورې ته اوس نشي سیو کول دا پی ډی اف ته واړو سترون کارڈ جوړ هو ستا سودا سیو کولې شي که تاسو ارشر ته سیو کوی صحیح ده نو دا چې کوم دی دا یو سیمپل ویډیو و امید لرم تاسو ته به یاد شوی ګورې دا ویډیو چې کوم دی اوس ګورې ته پی ډی اف زما سره درغلی سترون کارډ دا څنګه ته فن کې کنه دا اوس تاسو سترون کارډ جوړ شو نو دا ته په ایزیلی پرنټ کولای شئ نو دا یو سیمپل ویډیو و ان شاء الله امید لرم چې ویډیو مو خوښه شي که ویډیو مو خوښه شي جو دغه زموږ د چینل سبسکرایب کړئ نو د ویډیو په اخیره کې دننه چې کوم دی اجازه غواړم د لوی الله په امان